اووم سرود. شنه ماڼۍ د شین غمي په څیر ښایسته ده، په تالار کې د آغلیو مرکه ده، د روښانې کیسه دلته رسېدلې، د زرینې سترګې ځر هغې ته ګوري، شین طوطي په یو زرین قفس کې زانګي، د ساقیانو لاس کې دوه ښکلي جامونه، د زرینې زړه لا ډک دی له پوښتنو. تر جګړې وروسته کک څه سو، چیرته ولاړی؟ ګلبویه څه سوه؟ د کک مینه سوه څنګه؟ شامیرمن روښانه بیرته راستنه سوه، ښه ور وړاندې سوه ملکې زرینې ته، مخامخ یې سترګې ونښتې هغې ته، د زرینې پیغلتوب ته په کتو سو، د هغې ښکلا یې ټوله کړه تر سترګو. لږ سوه موسکه، مورنۍ خندا یې وکړه، ویل کک رانغی تر پایه معرکې ته، خدای خبر چې کک په کوم غره کې پناه سو، له پارتیانو او کڅوالو چرته لري، په کوم ځای کې و خپل خلوت جوړ کړی، هلته لري په تیسپون کې جوړ ماتم و، هغه ښار چې و پلازمینه د پارتیانو، د فرهاد بې سره تن یې ښار ته راوړ، په تیسپون کې واویلا سوه د پارتیانو، لوی دربار کې د فرهاد غوغا سوه جوړه، اردوان چې مشر زوی د مړ پاچا و، درباریانو پر تخت کښېنوه پاچا سو، اردوان کک ته غوسه لکه ښامار و، د ساکانو د کسات لوړه یې وکړه، ګلبویي و د غم تور کمیس اغوستی، خو کک نه و، نه یې نوم و نه یې نښه. یو ورځ چې ګلبویه وه د پلار بڼ کې د ماښام تیاره ورو ورو راخورېدله، یو ناڅاپه له دیواله دروند غږ راغی، درب سو لوړ قامت ښکاره لکه د دیو سو. ګلبویي د کت قامت تیاره کې ولید، کک له ګرز سره راغلی و په پټه، ورو ورو راغی محبوبې ته ورنږدې سو. ګلبویه په ډېره کرکه سوه ترې لرې، په څېره کې د مینې نښه نه وه. کک حیران و چې په مینه یې څه وسوه، داسې ولې نابلده ورته ګوري. کک ورو ورو د ګلبویي خواته نږدې سو، ګلبویه ورنه په کرکه شاته ولاړه. کک ویل یې زما د ژوند د مقصد لارې، ستا د مینې زور یم دلته راویستلی، څه دې داسې چې په کرکه راته ګورې؟ ستا په سترګو کې هغه مینه اوس نسته، زما سمن د دې دیوال شاته ولاړ دی، یم راغلی چې تا بوځم ساکستان ته، اردوان سره زما ګزاره نسی، راځه دواړه د فرا په لوري ولاړ سو، هلته لرې د ساکانو په هیواد کې د یو نوي ژوند ډیوه کړو دواړه بله. ګلبویي ناڅاپه چغه کړه چې ورک سه، ته زما د پلار قاتل یې دروغجنه، ته وحشي قوم دی، وحشي وطن دی، شار دی، زه له تانه تر اسمانه لرم کرکه، زه د فارس د هیواد ښکلی شهزادګۍ یم، ستا په شان مې مریان ګرځي زرګونه، ته ګوروان د خیرن قوم یو ځناور یې، زه د فارس د تمدن د پرتم نښه، ته د ګرځنده غوابه و پادوان یې. زه او ته د خدای لپاره دا څه وایه، ته زما د غلامۍ هم لا وړ نه یې، ته لا څوک یې چې زما د ژوند خاوند سې، تا پاچا له خپل وحشي قومه قربان کړ، د جګړې میدان دې پرېښوده په تیښته، ته دې ورک سې، قوم دې ورک، وطن دې ورک سه. هغه ورځې مې چې تا سره یو ځای وې، ما خوندونه اخیستل ستا له وجوده، معنا دا نه ده چې تا سره به پایم، شهزادګان د روم او مصر راپسې دي، ملکه به د بابل یا هندوستان سم. د ګلبویو په خبرو کک حیران سو، تر پښو لاندې یې ځمکه سوه روانه، هسک اسمان یې پر سر تاو سو او راتاو سو، په وجود کې د اور بټۍ سوه بله، رانږدې سو ګلبویه یې ونیوله. زه په تا باندې مین یم، ته زما یې، ستا له خولې نه دا خبرې د بل چا دي، یا خو بله یې زما ګلبویي نه یې. ګلبویي لملا خنجر غلی راویست، ځان یې خلاص کړ په ډیر زور د کک له مټو، یو ناڅاپه یې خنجر پر زړه ور شخ کړ، کک ټپي سو، خو په زخم خبر نه و. توا جوړ د کک ټټر و له پولادو، د خنجر له ټپه راغلې نرۍ ویني، خو کک پټ زړه کې زخمي و له جفانه، د ګلبویي له خبرو زر خنجره د زلمي کک پر زړګي و څرخېدلي، داسې زخم یې پټ روح کې و جوړ سوی، خبر هیڅ د ټټر په زخم نسو. د کک زړه داسې مات سوی نن ماښام و چې د ژوند پیټی پرې بار لکه ناکام و. کک کوهزاد لکه هسک غر را نړېدلی، په ګونډو را پرېوتی په ژړا و چې ناڅاپه شور ماشور سو د ساتونکیو. د ګلبویي د پلار څو سرتیرې راغلل، وتې تورې له تیکو تاوولې، پر کک یو ناڅاپه راغلل ګزارونه، خو غوسې د کک وجود کړ لکه تیږه، یو ناڅاپه هسک را پاڅېد ولاړ سو، زرځې سترګې د وینو ډنډ کاسې سوې، خپل لوی ګرز یې په خپل موټي کې بیا ټینګ کړ، څو ګزاره یې د ګرز ورباندې وکړل، د ساتونکیو
مړي ټول سره انبار سول. زخمي کک لکه چالاکه شاهین والوت، پر دیوال له باغه واوښت او په ناسو. ګلبوی لا بله چغه کړې نه وه چې سمن باندې له سترګو الونیا سو.